سورة الفلق او سورة الناس دا د مضمون په اعتبار سره یو دی او د شان نزول په اعتبار سره هم یو دی. مشهور واقعه د تاسو ټولو ته معلومه ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې سحر شوی. دا سورتونه نازل شول، دا دو ځله نازل شوي. یو ځل نازل شو، دویم ځل د دم د پاره په نبی علیہ السلام الله دوباره را نازل. استا د بیماری حل پدې کې دی 11 غوټي ورله ورکړې وي او 11 آیات او د نبی له صلوات والسلام ویختي حاصل کړیو. هغه ویختو باندې سحر کړي و غوټي ورله ورکړې وي. سحر دا حق دی، خدا بمنی دا کېدیش، نظرم حق دی، سحرم حق دی. حدیث مبارک کې راځي نظر انسان قبر ترسي او اوخ کټوي ترسي. نظر دومره ظالم سیز دی چې کلم یو سیز باندې سترګې خوږې شي په سترګو ښه ولګي نو وایي ماشاءالله لا قوة الا بالله. داسې وایي ماشاءالله لا قوة الا بالله. داسې وایي چې په یو سیز سترګې خوږې شي. هغه سیز به ستاسو د نظر نه به الله حفاظت کوي. نو په دې خو موږ ستړي کېږو نه، پته نه لګي چې نظر پچا ورسبیږي. دا بنده ته ډیر تکلیف ورکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ډیر تکلیف رسیدلی. دا سورتونه نازل شول، 11 سورتونه دی او 11 غوټې وي. یو آیات به وي او یو غوټه به پرانستل کېدله. قل ته ووایه ای زما خوږه حبیبه اعوذ برب الفلق، زه پناه غواړم په رب د سبا. بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معمول دو چې په دې سورتونو به ځان دموخه. دا سورتونه به نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوی دسی به په خپلو لاسونو باندې شف کړل د بیماری په حالت کې. بیا به د سر نه دسی شروع وکړلی، دسی به په دې ټول وجود باندې راښکل چې کوم ځای پورې به لاس رسید. نبی علیہ السلام بدی باندې خپل ځان دمو، په دې ځان دموي خام. بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر بیمار شو. چې ډیر بیمار شو نو بیا به ما داسې کار وکړو چې دا صورتونه به مې ووي، ما به ووي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاسونو به مې شف کړل او به ما او شب په می د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاسونو کړل. بیا به می د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لاسونه د نبی علیہ السلام په وجود راغلل. تلاوت په مو کو او د نبی علیہ السلام په لاسونو به می شف او بیا به می د نبی علیہ السلام لاسونه د هغه په وجود راغلل. دا ځکه چې زما د لاسونو نه د نبی علیہ السلام لاسونه ډیر غوره، ما په خپلو نه شف کول نو ما د نبی علیہ السلام په لاسونو باندې به شف کړل او بیا به مې وله په وجود مبارک راښکل. نبی علیہ السلام به په دې دواړو صورتونو باندې ځان دمو. نو تاسو پم ځان دموئ. دا د دم صورتونه دي ښه، په دې ځان دموئ چې الله د هر قسم شرورونه حفاظت وکړي. قل ته ووایه ای زما خوږه حبیبه اعوذ برب الفلق، زه پناه غواړم په رب د سبا باندې، من شر ما خلق، د شر د هغې مخلوق نه چې الله پیدا کړی دی. د ټول مخلوق نه چې په چا کې شر دی الله ماته بچ کړي. نو چې دا ته په ځان ووایي وایي الله زه پناه غواړم د شر د ټول مخلوق نه، که هغه انسانان دي او که هغه پیریان دي او که هر قسمه مخلوق دی. ومن شر غاسق، او د شر د تیارین اذا وقب، چې کله د تیاره خوره شي. د شر د تیارې نه پناه غواړم الله چې کله د تیاره خوره شي. نو ګوره مخکې وي د ټولو شرونو نه پناه غواړم، نو بیا پکې ولي وایي چې د شر د تیارې نه. دا شر د تیارې ډېر ناکاره دی. دا څه وراني چې کېږي نه دا په دې تیاره کې کېږي. ښه اکثر ګناهونه په دې تیاره کې کېږي. نقصان چا نه چې غلا کېږي که خیال هم کړی اکثر د شپې کېږي. ښه
نو ځکه وایي د شر د تیارې نه اذا وقبه چې کله دا تیاره خوره شي نو ځکه یې پکې دا شپه دوباره